الله دې سړی په حسد کې نه واقع کړي. طالبانو د افغانستان کې چې روسي ښکېلاک راغلی تر اوسه پورې که نه د جهاد رهبرانو به ویلي موږ افغانستان کې څوک غواړو؟ اسلامي نظام غواړو. ټول ویلي که نه، هغه هم ویلي او دغه هم ویلي، زید هم ویلي، بکر هم ویلي. اوس چې الله عز وجل دلته اسلامي نظام راوست، د هغه جهاد له رهبرانو نه یوه هم د امارت مشرانو ته مبارکي ونه ویلې. د افغانستان ملت ته یې مبارکي ونه ویلې چې اسلامي نظام راغلی ده، کله یې مبارکي ورته ویلې؟ لا نورې خبرې پسې کولې، یوه خبرې هم تر اوسه ونه کړله چې الله دې د افغانستان ملت ته دا څوک مبارک کړي. بله ورځ څه علما د عمان نه راغلي ول، ما سره چې مطلق ملاقات شول چې کېناستل، دومره د خوشحالۍ نه ډک مبارکي ویلې که نه چې الله پاک دې د افغانستان دغه حالت چې تاسې ته نصیب کړی دا دې الله درته بختور مبارک وګرځي. نو که دا کار دوی کړی وي بیا به یې ویلې چې دا خو لا څه کوي، نورې خبرې پسې کوي او راکوي. الله دې دوی ته هدایت وکړي. موږ چې په قرآن سم عمل وکړو طالبانو ورونو، باچاهي تیاره برابره ده. هېڅ چېرته طالبانو دا ابن خلدون چې ورسره ووایو که نه ټول، نو په دې باندې به پوه شو چې حکومت څنګه ساتل کېږي. اوس مریض چې سړی زخمي شوی وي که نه مریض وي، ډاکټر نه یې واري وړي ترې مړ کېږي او که ډاکټر ته یې وروړي. نو حکومت هم طالبانو ډاکټران غواړي. ډاکټران مقدمه د ابن خلدون غوندې کتاب غواړي چې هغه یې ویلي چې ډاکټري زده کړي که نه، چې دا څنګه وساتل شي چې مړ نه شي رانه. دا نه وایي وړکی بچی دی داسې نه یې مړ شي رانه. نو دا باید ښه وساتل شي، ورځ تر بلې نه ښه غټ شي، سم په روان تېر جوړ شي، پېښې خو که نه. نو داسې حرکات به یې ورسره وکړي. داسې کېږي چې دا نه چې ضرب زیدون ته ناست ده، په ضرب زیدون حکومت نه چلېږي او ټول عمر په دا نور شیانو دلته به نظام دپاره به ټول علوم د قرآن په کار اچوي او اعیدو باندې به هم عمل کوي. په هغه به هم کې په دې چې سم کار برابر شو که نه، بیا به نو چې زلمی خو سیه ولې دا حکومت کوي، بیا به ته ورته ګورې که نه چې بیا څه پلوان تر جوړېږي، څوک بیا د نر بچی چې غېږې ته ورته ناست او چې ورکوي نو خوار سړی په څه د شهیدان چې ژوندي دي، دا ژوند حقیقي ژوند ده که حکومي ژوند ده؟ بعضې علما وایي حکومن ژوندي دي. څه مطلب؟ چې نور خلک مړه سي، خلک عزتي بیا نه یادوي، شهیدان بیا هم یادوي، په نعتونو کې یادوي، ښه صفتې کوي، داسې ښه سړی دغه د دوی ثنا د خلکو ورباندې. دا حکومي ژوند ده. یو سړی چې مړ سي اتي لاړ څوک یې نه یادوي طالبانو. شهید بیا هم تر ډېر وخته خلک یادوي که نه، چې تاریخ کې کتابونو د تاریخ کې نومونه ولیکل سي او نعتونه پسې وي او خلک یې یادوي او هغه داسې. نو دا حکومي شهید دلته مراد دا ده چې دا حکومي شهیدان دي، حقیقي شهیدان نه دي. وایي حقیقي ژوندي نه دي، حکمن ژوندي دي. حکمن ژوند دا معنا طالبانو چې خلک یې صفت ستاینه کوي چې مړ سو پس له هغه نه خلک داسې یادوي لکه ژوندي غوندې، داسې نه چې حقیقتا ژوند پکې ده، بلکې حکمي دا یوه خبره. روح الماني وایي نه، صحیح خبره دا ده چې د شهیدانو ژوند حقیقي ده، حقیقي ژوند لري. بل احیاء عند ربهم ترزقون، رزق ورکول کېږي، حقیقي ژوند لري. خو دی وایي چې حقیقي ژوند لري، دا ژوند یې د روح ده که د بدن یې ده؟ که تنها د روح سي بیا خو نور هم روحي ژوند خو نور هم لري، ټول حیوان مخلوقات لري که نه، ټول انسانان لري. دی وایي د ده رایه دا ده طالبانو، دی وایي چې سره له بدن نه څوک لري. د بیخي طالبانو نادره د ده خبر واوري. روح الماني داسې وایي طالبانو چې یو سړی شهید شو، دغه بدن یې چې دا هېڅ شي نه ده، دا ورکه ده، چې لاړه دا چې لاړه الله عز وجل د ده روح دپاره د ده د همدغه بدن په شکل باندې یا د ښه شکل باندې بل شکل باندې د ده روح د همغسې جسد جوړوي. نو دی په همغه بدن کې ننوځي. دا الله چې قرآن کې وایي لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احیاء عند ربهم یرزقون. دا معنا طالبانو حیات روح راغی د بل بدن الله جوړ کړ، په بل بدن کې ننوځي. دا تناسخ نه د طالبانو دی وي. دا تناسخ عقیده خو درته معلومه ده طالبانو، د تناسخ عقیده خدا د طالبانو دوی وایي چې هلته د تناسخ په عقیده کې چې نه هغوی حشر معاد بیخي مني نه. دوی وایي دا خپل هغه د تناسخ داسې عقیده ده چې د هندوانو عقیده ده، او وایي چې روح درنه ووته، یو سړی مړ شو روح در په بل سړي باندې روح ننوځي. دی وایي په بل زه د تناسخ عقیده نه لرم. روح الماني وایي زه داسې وایم کله چې دا بدن خاوري سو خاوري سو لاړه، که هلته قرآن وایي چې دی ژوندی ده، ډېره بده خبر نه کوي طالبانو، ډېره ښه خبر ده. اوس یو شهید د الله په لار کې شهید سو، قرآن وایي دا ژوندی ده. روح یې کوي که بدن روح دواړه کوي، که روح کوي نو بیا خو ټول ژوندي دي. روح خو د ټولو انسانانو ژوندی ده، کوم روح بدن خو ډېر شهیدان دي، هغه بدن خاوري ده، نو کوم دي ژوندي. دی وایي روح الماني وایي نه، د ده دغه بدن چې دنیا کې و دا بدن یې لاړو، دا خو دومره مهم شی نه ده، دا لاړو دا بدن. الله عز وجل د ده بدن دپاره د ده د روح دپاره د ده بدن په شکل باندې بل بدن جوړوي. نو دا د تناسخ عقیده نه سوه. تناسخ کې خو دا معنا چې د ده نه لاړو په بل ننوته دا روح. زه وایم له ده نه لاړو بېرته ده ته راغی، ځکه دا هم د ده مشابه جسد ده طالبانو، د ده مشابه جسد ده. نو بل احیاء عند ربهم یرزقون دا معنا دی ژوندی ده له دغه نوي چا سره، له نوي جسد سره. دا نوي جسد سره ژوندی ده. دا د روح الماني رایه ده طالبانو. تاسې د خبر خو پوه شولئ او دا خبر به زه فکر نه کوم چې تاسو تر اوسه اورېدلې وه. دا د اللتا او اللتۍ نه ټولې نه وروسته وایي خبره شوله. دا بل صورت چې الله ورته جوړ کړی، دا صورت عین همدغه صورت غوندې ده، دغه بدن غوندې، همدې بدن غوندې ده، بس روح همغه کې ورننوځي. او هغه بدن لږ نوی ده که نه، د موډ هم پکې برابر وي، هغه زوړ سوی ده.
که نه هغه نه وي چې بس ګرځي راګرځي بل احیاء عند ربهم یرزقون. اتې که سړی وایي ما شهید ولیدل نو خو غلط خبرې نه ده کړې، ځکه بل بدن یې لکه د چا ګرد ګرځي بس میلې کوي، کله هلته وي کله هلته وي، کله دې باغ کې وي کله په دې باغ کې کله جنت. بل احیاء عند ربهم یرزقون هغه بدن کې دا خو دلته خاورې شو هغه ښي هذا المعنی رایه. دی وایي زه دا هم در سره منمه دا روح الله متجسد کی بل احیاء بدن لاړ. دی وایي بدن لاړ، داسې خبرې ته پام کوئ طالبانو. دی وایي بدن لاړ چې لاړ دا روح د الله پاک قدرت د تجسد ورکړي، د روح نه جسد جوړ شي. دا چې جسد جوړ شي دا روح سره له جسد یو خانه د بل جسد له عنصري خاورې شي نه جوړ شي، هغه یوه خبره وه. جسد یو بل عنصري جسد ورته جوړ شي روح کې ورننوت، دا یوه خبره. بله خبره یې دا وي زه دا به درسره وم خپله روح الله متجسد کړي بل احیاء عند ربهم ترزقون. یا دا مطلب یا دی وی زه دا به هم درسره وم دا هم درسره منم خو ډېر خوند نه راکېږي دغه خبرې چې دا موږ تاسې کې مشهوره ده. دی وایي چې نه بل احیاء عند ربهم ترزقون، یعنې دغه یې د جسد چې د خاورې ګرځېدلی جسد دا کې روح ورننوځي دا راژوندی دې کې ژوند دا حیات کې دی وي دا بعید ده زه نه منم. او دی وایي طالبانو وایي بیا ولې نو هغه د بعضې خلک وایي چې پلانکي کې سړی شهید سوی و 100 کاله بعد مو چې راایسته که وایي هغه وینه ترې بهېدله وایي داسې د حیانو د بیان کیسې دي وما هو الا حدیث خرابه دا هېڅ نه مني طالبانو خبر خو پوه شولې خو تاسو ما یې ورې پرېږدي زه خبره خلاصه. دی وایي که مراد له حیات نه دغه حیات چې دا د ده بدن خاورې سوی روح پکې راغی دی دا بیخي مني نه طالبانو. دی واما القول بحیات هذا الجسم الرمیم مع هدم البنية وتفرق أجزائه وذهاب هيئته وإن لم يكن ذلك ببعيد عنه. إذا الله قدرت لري چې دا کار وکړي نو يبدأ الخلق لكن ليس إليه كثير حاجة. دې ډېر حاجت نشته هغه زوړ بدن بیا الله راژوندی کړي. دا زوړ بدن چې الله بیا راژوندی کړي ولې یو نوی بل نه ورته جوړوي. دی خبر خو پوهېږي لأن فيه مزيد فضل چې نوی ورته جوړ کړي دکې د ډېر فضل ده ولا عظیم منا بل ليس فيه سوى إيقاع ضعفة المسلمين في الشكوك. دی وایي که دا زوړ ورته راژوندی کړي دې کې مسلمانانو ته ډېر شکونه پیدا کېږي. زه پاتې راګرځې د مړي خاورې سوي کړي بس لاړې ځتې روح ساده روح ته الله بل جسد جوړي. دی وایي دغه خبر چې دا خلکو کې مشهوره ده دې کې یو توان جوړېږي بل ليس فيه سوى إيقاع ضعفة المؤمنين بالشكوك والأوهام وتكليفهم من غير حاجة للإيمان بما يعود. وما يحكى عن مشاهدة بعض الشهداء الذين قتلوا منذ مئات السنين وأنهم إلى اليوم تشخب جروحهم دما إذا رفعت العصا عنه فذلك مما رواه حيان بن بيان وما هو إلا حديث خرابة. نه مني طالبان دا خبر پوه شو ګورې طالبانو تاسې به داسې نه کوئ دا خبره ډېره نادره خبره ده کمپي کوي که نه اور درکې بال سي سوټی راواخله والله ګري ومنمه دا ته څه وایي طالبانو علم ده. دی وایي چې دغه په جسد الله راژوندی کړي راژوندی کولی سي همدغه جسد هم الله راژوندی کولی سي. دا جسد راژوندی کړي ولې یو نوی کالبوت بدن نه ورته جوړي چې روح پکې ورننوځي نوی به وي داسې دي اوسي. دی خو دا خو طالبانو د روح الماني رایه شوه ما مخکې تاسې ته ویلي طالبانو علمي میدان کې چې څرېدلی نو هر څه شی به مخته درته راځي او خوشکې به ډېرې نه کوي طالبانو. دا د روح الماني حکم سو رایه شوله دا اوس طالبانو د تفسیر مظهري راغی. تفسیر مظهري مولا طالبانو بیا بل څه وایي تفسیر روح الماني تفسیر مظهري والا وایي طالبانو دی وایي چې همدغه جسد یې ژوندی کېږي همدغه جسد حتی ده خو ویلې چې دا قیسې چې یا پلانکي کې شهید و هغه داسې وینې تر څڅېدلې 200-300 کاله مو تېرې دی وي دا روح الماني نه منل دی مني طالبانو یو وخت کې په احد کې سیلاب راغلی و بیا د دوی قبرونه سیلاب راغوچ کړي وو بیا چې ورغلل طالبانو 46 شپږ څلوېښت کاله بعد چې ورغلل طالبانو په قبرونو کې همداسې تازه ایښي دا یو یا د معاویه رضی الله عنه زمانه راغله طالبانو معاویه رضی الله عنه په احد کې هغه ویستله بیاله یې ویستله بیا اعلان وکړو چې دلته بیالو باسو نو د هر چا چې په احد کې شهیدان وي راسئ که خپل شهید وکړي زریجی دی بیا بدل کړو د بیالو نقشه عمل کړو چې ورغلل طالبانو فأصابت المسحات رجل منهم فانبعث دما ولقد كانوا يحفرون التراب فحفروا نسرة من فاح عليه ريح طالبان واخرج ابن ابي شيبه فاصابت المسحات قدم حمزه فانبعثت دما. معاويه صاحب خلافت طالبان څومره وخت څلوېښت کاله ودري ورباندې نو معاويه رضی الله عنه چې اجای غوچو د بیل سره مسحات بیل ته وی چاري دا د حمزه رضی الله عنه په خپل باندې ولګېدل د پښې نه اوس مینې څڅېدل کنه مشهور خو موږ تاسو کې امداد طالبان چې کوم حیات الله ځون ورګي بیرته چې راژوندي کېږي دا راژوندي کېږي نو تفسیر مظهري بیا دا رایه مختاره ګرځولې او اکثره مفسرین هم طالبانو دا رایه مختاره کوي چې مراد له حیات نه کم حیات دغه حیات ده د جسدي حیات الله هم دغه حیات ورکوي. بیا هم طالبانو که فکر پې باندې وکوي ځان دپاره دا مسله مستقله د بحث وګرځوي. کله کله طالبانو علمي مسایلو کې چې سړی بحث کوي نو بیا چې مسلې ته ورولېږي بیا ټوله مکمله وګوره ما فیها و ما لها و ما علیه زر فشکه مه کوه چې ولې موږ خو روایت کې موږ ته ملیان دا پرېږده ایسته که دومره زر جنجال مه کوه که تحقیق پې باندې وکړه چې اوس کمه ده کوم قطعي دلایل کوم خواته موجود دي احادیث کوم خواته موجود دي دلایل کوم خواته موجود دي اگر چې مشهوره خو هغه خبره ده طالبانو چې ما درته ویلي تفسیر مظهري ده
طالبانو تاسې د فکر ته پام وي زه چې کله روح الماني وایم داسې نه وي چې بیا تاسې ووایي چې دا چې تا فکر ده دا نظره منځه ده طالبانو زه روح الماني وایم طالبانو دا مې لا اول نه درته شروع کړي داسې خبرې به ورسره راځي طالبانو چې د ما نه یې موافق زه نه یم ورسره موافق داسې خبرې به وي طالبانو سره دغه مسله کې زه طالبانو توقف کوم زړه مې طالبانو اگر چې ډېر زړه میلان مې د بل طرف ته کوي دې طالبانو ډېر نه کوم بیا هم داسې مې مکمل هغه نشته طالبانو دا انا لله وانا الیه راجعون دا د مړي په حق کې نه ده هر مصیبت چې درته ورسي که چراغ هم ګل شو که د څپلۍ باندې مشکي ده ووایي انا لله وانا الیه راجعون او دا استرجاع د دې امت خصوصیت ولا په نورو امتونو کې دا استرجاع نه وه دا صفا مروه خو په هغه کې واجب دي په عمره او په حج کې دا واجب دي نو چې واجب سول نو دلته خو آیات نه نسي معلومیږي ان صفا والمشان باک نسته طالبانو که نه ولا جناح ګناه نسته نو دلته خو چې ګناه نسته اصل طالبانو دا داسې چل یو ښځه و یو سړی اصاف نایله نومېده دوی بیت الله ته راغلي په بیت الله کې یې زنا کړې وه یا یې زنا کړې وه په کعبې کې یا یې د بل سره لاس اچولي بیا الله دوی ډبرې ګرځولې دي بیا دا بوتان ډبرې همدلته بیت الله ته مخامخې کړي بیا بل وخت چې ډېر وخت ووتو بیا یې په صفا باندې حساب یې کوي په مروه باندې نایله یې بیا چې اسلام راغی طالبان نو دا بوتان خو یې ړنګ کړل نو هغه چې ول د مدینې خلکو به چې حج ته راتلل اسلام نه مخکې نو اوس ویلي چې دلته خلک چې طواف کوو د حساب د نایلې د وجې نه کوو اوس خو هغه نشته ده نو موږ یې نه کوو حراج یې بلو ویلي که دلته صفا بین المروه صفا او مروه په مابین کې موږ سعی کوو دا خو دغه بوتانو د وجې نه د بوتان خو رسول الله وړاندې که موږ یې نه کوو الله دا آیات را نازل کړي ان الصفا والمروه من شعائر الله فمن حج البيت فلا جناح یعنې دوی خو هیلې ګناه د طواف د مدینې خلکو ویلي دلته الله ورته ویلي ګناه نشته ده دا ځان ته مستقل حکم ده واجب ان الذين اغا کسان چې پټوي ما انزلنا من البينات اغا چې موږ نازل کړي دي من البينات واضح دلائل والهدى او هدایت من بعد ما بيناه للناس پس لغه چې موږ بیان کړي خلقو لره بالکتاب اولئک يلعنهم الله دا کسان دي چې لعنت ویلي الله په دوی ويلعنهم اللاعنون او لعنت ویلي په دوی باندې لعنت ویونکو طالبانو کتمان دوه شی دي یو داسې کتمان ده چې شی له بیخه ورک کړي یو کتمان داسې ده چې تغییر پکې راولي یهودو دواړه کتمان کاوه او بل دا د طالبانو علما وایي که چا د مسلې پوښتنه د دین د مسلې کتمان ناروا ده که چا د یو مسلې پوښتنه درنه وکړله که دا عالم په ځان نه ډارېده چې داسې څوک تاوان راته ورسي بیا د فتوا ورکړي او که په ځان ډارېده طالبانو نو دلته بیا دوه حالت دي مثلا که دغه فتوا ده ورکړه دلته د وژلو خطر ورته نو بیا علما وایي داسې چل دي وکړي یا به دغه عالم په دغه ساحه کې بل عالم وي یا به نه وي که بل عالم نه بیا په ده تعین ده بیا مجبوره د فتوا ورکړي او که نه ونه طالبانو بیا پې باندې نشته بیا د نورو علماو نه پوښتنه وکړي